السلام علیکم ګرانو کتونکو زم تفهیم زم شاه جی زم زو مونږ دلته نو خار پناګا کې ولاړو دا تاسو ته د مونږ شاته په نظر راځي او د دې ویو هم تاسو ته خیو د پناګا حکومت اعلانونه او کی منسوبي شروع کی خو بیا دا غي جاری ساتل هغه حکومت سره دا غي منسوبه ني سو اخمخ کې دا پټوله صبح کې پناګاګانې شروع شوې اس اطلاع دا دا چې فن ختم شو کم صورتحال دی هغه بند پرتی اوړه سرکاری نرخونه اعلان شوی دی خو ملاویږي نه دغه سهار یو شی ګل د کدو ګل دی وای چې یو شو یو تیشو کوم تر لاندې بل دی شاهنجي ته بسوي زه خو دا وایم فیس دا یوازې زموږ په صوبه کې نه بلکې زموږ وزیر اعظم صاحب په ټول پاکستان کې د اعلان کړو چې په ناګا به په هر ضلع کې تاسو قائم ساتئ دې کې په هغه کسان چې کم د لر و ځای نه چې کم راځي او د هغوی مسافر شپه راځي نو په ناګا ته راځي ای ته به دوه وخته روټۍ ناشته او روټۍ ملاویږي دی به ځي خو مونږ خبر شو تقریبا د دې د یو میاشت نه فنډ بند شوی دی فنډ او فنډ چې نشته بجلی اوسنی ڈپٹی کمشنر سے تم دا مطالبہ کو دے خلق تو بڑا تارونا مخریدا تارونا اوسنی ڈائریکٹ کنڈے لگے دے دی سے تدا مطالبہ کو پناگا با کہ ڈپٹی کمشنر سے زم خوگ مشر او مہربانیو کی پدی کی اعلی سطح کوئی جوڑا کی چکم تے قدر دا جو کڑ دے چ پکار دی بلے میٹر پورت لگے دے لو د دی بلی دا غلا استعمال کی د دی روٹے بندوبست چ د دی روٹے موٹے خو فن پنچے پورا صبح کی نو پدی کی مونگ دا مونگ تا چ کم اجی سیبا فریش نیوز میں لاؤ چ دا صورتحال دیو کتو دا صورتحال ہم ماو کتو ودا دا چدا صورتحال تو نا سنگین دے چ حکومت یو کا دش کو دے او اس عوام دا دوکے ور کو دا دا بنا گدن نگا دا خانہ میں داوی کی بات نش پیدا انتظامی او مس کے دال دے میا شوشوا چ دلتا دا شی بندے نہ روٹے شتا نہ مسافر شتا او کمو تا تالے لگی دی نہیں او بجلی میں نگلا استعمال دا دا ودی دا غریب فلے خو کار دا دے چ کم از کم دا سرکاری پناگا تا سرکاری میٹر لگے دلے وے کم اعلان نہ شوی چ اغا شیز کم اسلام آباد کے پناگا کے موجود دے یا لاہور کے کم نیا موار کر خارو کے دے ددا سے برنام او دے باندې پیسے او باسی او بلوٹ کئی حکومت گرانو کتن کو ددی یو ویو بتا سخیو ددی دا تارو نہ کم دے لگے دلے دی دا تارو نہ جی دا مخامخ دا تاسو ته بخکاری دا کونډی دی او دا سرکاری پناګا او دا غلطه تللی دی پناګا دا نو دا افسوس خبره ده چې کم ټیکیدار دا جوړولو کم حکومت ته ورکولو نو هغه دا نه کتل چې دی کې میټر شته که نشته او دا به څو میاشتې چلیږي دغه دوام د منصوبه کې دوام هم نو دا ما منصوبه کې دوام هم نو نشته هیڅ هم نشته په کار دا دی چې دا مسلسل جاری ساتل شوی وي او دې فرق د بجلی دا حال نور سہولیات هغه د دې ځینې تاسو ته اندازه کیږي چې دا کم تاسو وکتل د سورځو نه موږ ته خلق راتل چونکه پریس کلب دې ته مخامخ دی او دلته چې کس راشي نو الته هم راشي چې دلته دا صورت حال دی چې پناګا دار موږ دی دا پناګا دا چې موږ ته پکې روټۍ څنګه کمی پارسلې ملاویږي دا غیم اغم د افسوس خبره ده په هر حال حکومت لا پکار دي چې پدې باندې نوټس والی اکشن والی نه پناګا دې کمې ته مو دا تاله اوس موږ کولو کا پناګا کمې ته ځي کمپاین لیست هیڅ نشته دې تاسو څنګه راځي دا کولو کا کوم کمبل نشتا نو دا پناہ
بالکل گرانو کتن کو داغا فوٹیج ادا سے صورت حال ادا تھا اس کا منہ کھولو او مشران تدا خبر اپنا تسکرا وسترو او دا خلق دا فریاد مخ کے رسول دا انتہائی اہم مسئلہ ذکر چی مسافر راضی او دل تکی اگئی استوگ نہ کئی دا بلا خبر اورا فسپ چلان دی کہ بلڈنگ دی اگئی کہ سی ایل ڈبلیو اہل کار پا دی کی اسٹل اسٹل پتو اسٹل دے دا اسٹل آگ اسٹل کے ہوں ہم دا گو سے تمیٹر سٹی کے رشتے وہی سا بلڈنگ کی ٹول بلڈی نشتے میٹر نہیں لگو لے دا دا ڈپارٹمنٹ کم رو کرے چا چا سے اگے تو اگے پکے چے میٹر لگو لو کرتے ال تو مر شو او با گورو دا تو مر لرا دئی وہی چا دن نہ کا لور کوزی سرکاری بلڈنگ دے سرکاری پکار دا دے چے دل تک کی میٹر وی او دغه دا دخکتا نظارہ بمتا اس سره شیر او دا ډیر غټ سرکاري بلډینګ دی دی باندې ډیر غټي پی سی لګی دی دی خو بجلی دل تک میټر سرکاري میټر نش ټوټل کاته چې دنو هغه د اغلا چلی کی دا مخامخ دی تب هر طرف ته یو تار ورته دا دی دا دا تارونه وګوره دا تارونه دی دا تارونه دی دا تار ندی دا دا ڈائریک دا تار راغلے بار ندی باندې ڈائریک ویل لگا دا ہم راغلے دا بار نہ ٹول ٹول تا دا نتا پوسو کا میٹر کم زیدے ډیر اخشته کالونی دا ډیر اخشته ہاسٹل دے دا سین ڈبلیو دا ہاسٹل دا غی کی اغه ہاسٹل کی دننا اذان نمکی شتا دلتا میٹر شتا دیکھ رہا میٹر یو میٹر باندې 150 میٹر باندې ټول خوب نه میٹر نشته دا وګوره دا نه بلینګ دی په تو وګوره دا لیک چیرې دا خو صورتحال دا په وګوره دا کنیکشن په خاطر چې لګا دا وګوره دا سین ڈبلیو چې هغه عمارتونه جوړوي غټي غټي منصوبې هغه سر ته رسوي هر څه شته په کار دا دی چې کوم سہولیات دلته په کارو کم ټیکیدار جوړ کړی دی او هغه څنګه هینډوار کړی دی په یو کور باندې میټر نشته او دلته بره چې کم د پناګا صورت حالو هغه هم ستاسو د مخې دی چې بدترین دی ځکه چې هغه کې دې ټایم کې نه کمبل شته نه څادر شته او بجلی چې کوم اخیستی شوې ده هغه بار تار نه اخیستی شوې ده نو که د یو سرکاري ادارې د یو سرکاري عمارت د سرکاري منصوبې د اهالي نو بیا خو عوامو نه زما په خیال وابدیل او دیله بیا ګیله نه ده پکار ځکه چې دومره غټ ډپارټمنټ حکومت په خپل غلا کوي او د ادارو نه غلا کوي د وابدي غلا کوي نو بیا عوامو نه ته ګیله کول دا ظلم دی نو دا یو ویو تاسو سره مشیر کو کوم چې حقیقت او عام تاسو خو خلق ډیر په تکلیف کې مده دې ټایم کې خو مونږ ته اطلاع راغلی و نو مونږ یې تاسو سره شیر کو ډیره ډیره مننه ده الله پامن.